اللہ ستایلے یہ قرآن کے بار بار محبوب استا نظار شم محبوب استا نظار و محبوب استا نظار شم محبوب استا نظار محبوب استا نظار شم محبوب استا نظار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا ملګری تپوس کړی دی چې ښځه خاوند په خپل منځ کې جګړې کوي وظیفه، نو اول خدا ده چې دواړه ښځه خاوند دی دا یا حنانو یا حلیمو یا ودودو هر مانځه پسې سل پیرې وي، د یو به د بل سره او د بل به د بل سره محبت پیدا شي. یا حنانو یا حلیمو یا ودودو هر مانځه پسې سل پیرې، او بیا وروستو یو د دې دوی هلکانو نه یو ساخت د اتفاق د ښځې خاوند منځ کې اتفاق دپاره یو ساخت والی طریقه به درته وښیي، هغه به پرې اوس وبحث کوي. سالګره سره شته نه، نو چې دعوت چې یو شی عید سره نه په شریعت کې سالګره نه نبي علیه السلام کړي، نه صحابهو کړي، نه تابعینو کړي، نه تبع تابعینو کړي، نه ائمه او مجتهدینو کړي، خو ما تعالی ځان را پیدا کړې ده او د کفارو طریقه ده. سالګره مناول د چا طریقه ده؟ د کافرو. او د کافرو طریقه نبی علیه السلام ویلي چې په عبادت کې مو سره مشابهت مه کوئ. دا د دې روژې چې کوم د عاشورې روژه وه، نو د دې متعلق نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدینه منوره کې تپوس وکړه د یهودو نه، وی تاسو خو دا روژه نیسئ په دې 10 محرم، وی دا خوشحالۍ کې نیسو چې الله موسی علیہ السلام ته نجات ورکړی او فرعون یې ډوب کړی او خوشحالۍ کې نیسو. نبی علیہ السلام وی مونږه موسی علیہ السلام ته ستاسو نه ډېر نږدې یو، مونږ به هم نیسو. بیا یو صحابي تپوس وکړه یا رسول الله دا خو د هغوی سره په عبادت کې مشابهت نه دی؟ نبی علیہ السلام وی که زه آینده کال ژوندی یم نو 9مه ورځ به مو سره مرګ یا که 2 روژې به نیسم، 9مه 10مه. مطلب دا چې په عبادت کې مشابهت نه دی پکار، نو دا خو بدعت دی. سالګره مناول دا بدعت دی، د دې صحیح ثبوت نشته. ښه نبی علیہ السلام به بیا چې کوم دی د حسنینو سالګره کار مناوله، صحابهو به د خپلو بچو سالګره مناوله، نه نشته. دا واده کې چې ډول سورنا وشي، نو د علماو دپاره او د خواصو خلکو دپاره، خواص په دې عوامو کې هم تقوادار او نیکان صالحان خلک وي، هغوی دپاره دا خوړل ناجایز دي، او عوامو دپاره سپه اللهم جایز دي. که وی خوري نو دا ډول سورنا خو یې کړي دي، ناروا یې کړي، ځکه چې یو طرف ته نکاح ده، نکاح دا نبی علیہ السلام سنت او عبادت ته، او ته په عبادت کې ډولکی وی. خلک وایي یو ځای کې واده و نو نکاح وه، نو هغې کې ډولکي و، نو مولا صاحب پسې ورغی چې دا مه وهئ، دا ګوره نکاح خو عبادت دی، سنت دی د پیغمبر او ټولو پیغمبرانو کې عبادت دی، لہذا دا ډولکي پکې مه وهئ. خو هغوی د مولا سړي خوله خو وړی، څوک خو تیارېږي نه، هلته کلاشنکوپ ورسره نه وي. یعنې اوس ورشه افغانستان ته ستا پلار دی ورته ټینګ شي، ته هلته ووایه چې مولا د کرسۍ سره څه دي، دلته خو وایې که نه، دلته موږ وایو که نه، د مولا د کرسۍ سره څه کار دی؟ مولا اسلام نه غواړي، اسلام آباد غواړي. د اسلام پتا بغیر د اسلام آباد نه راځي نه، خبره پوه شوې؟ نو هلته اوس د تورخم نه ور واوړه، د مولا د کرسۍ سره څه کار، چې بانګۍ کوي دي که نه دي بانګۍ کوي؟ خیال کې مراله د مولا خبره څوک مني؟ نه مني. نو چې نه مني نو هغه ته واپس راغی، نو هغه ډولکي مارو ته ووایي چې هلکه به د جمعې ورځ ده، د جمعې په ورځ باندې به تاسو راشئ او جومات کې به ډولکي وال شروع کړي. هغه چې د جمعې ورځ شوله، خلک لږ لږ را روان شي، بس هغه ډولکي مارو ډولکو ته راس کو، باجې ته غربه غروبه غربه غروبه، ډولکي هم غږېږي، خلکو را منډې وایي. اوس چې دا څه کوي؟ جومات دی،
وی خو اوس به مونځ کوو مونځ هم عبادت و خبره اوس تاسو چې کوم دی نو نکاح کوله عبادت تاسو کې ډولکي غږول نو ما شعر دا هم پکې راغلي راشه دی په دې جومات کې وغږوه مولا صاحب توبه مو د خو اوس هم معاف وی څنګه دی معاف کړه دا ډولکي به زه غږوم اخره پورې چې خلاص دا سړی ستړي شي دې باندې پیسې شیندي شابه خبره دې په پیسې نه شیندلې دا شعر دی ډولکي غږول او د دې لږ احتیاط پکار دی ځان ته ساتل پکار دي بهرحال د خواصو دپاره دا ډوډۍ ناجایز ده دا د خو تپوس لیکلی خو په الفاظ په تپوس باندې نه معلومیږي دا څوک اقامت کې داسې وایي حی علی الصلاة اوس دا پته نه لګي دا حی علی الصلاة لیکلی که حی علی الصلاة لیکلی دی که حی علی الصلاة وي نو ټیک دی او که حی علی الصلاة وي بیا ټیک دی حی علی الصلاة حی علی الصلاة یو حی علی الصلاة حی علی الصلاة دا هم ټیک دی حی علی الفلاح حی علی الفلاح دا هم ټیک دی حی علی الفلاح حی علی الفلاح دا وقف دی دواړه ټیک دي که دا ستا نیت داسې وي لکه دا ما چې کوم تلفظ وکړو نو ټیک دی او اشهد ان که اشهدو داسې وایي دا غلط دی دا اشهدو د واحد متکلم صیغه ده اشهد ان لا اله اشهد ان لا اله واو به نه وایي اشهد ان لا اله داسې به نه وایي اشهدو به هم نه وایي او اشهد ان لا اله دا به هم نه وایي بل څنګه وایي اشهد ان لا اله الا الله که دا په دا طریقې خو پوه ما ته وضاحت وکړو نو که ستا بل څه مقصد وي د مور هغه خبره منم بیا هم راته بدرې دی وایي ښه کوي شریعت کې دا حکم دی چې که مور پلار درته وایي چې دا ښځه دې طلاقه کا هم بهتره دی بې ګناه ظلم هم در سره کوي هغه به خدای تپوس کوي ته ترې تپوس نشي کولی خدای به دې تپوس کوي ته به ترې تپوس نه کوې ته به بس صرف د مور پلار خبره هم اگر که زیاتې کوي خو د زیاتي تپوس اختیار حق تا سره تر دې پورې که یو پلار ولګېد او خپل زوی مړ کړ نو دا پلار به د خپل زوی په بدل کې نشي قتلولی خیال کې مراله پلار به د خپل نو بله د دې نه به لویه بل خطایي نو څه به وایي خو کنزل به درته کوي که نه خنزیر به درته وایي رزیل به درته وایي بېغیرته به درته ولې وایي که نه لکه د مور د خولې نه به تا ته بېغیرته او د اوس او دله وځي او ته خوشحالېږې پرې نه خدای دې بې خو نه پاسه دا د چا د خولې دي دا د مور د خولې دي دا د عام سړي د خولې نه دي زمونږ مور دی الله غریق رحمت کې مونږ ورته بیبې دا بیبې ډېر خوږ لفظ و پخوا اوس ښځه څه شی نه دي جوړ شوي څه وایي نو یو هلک دلته راغی ما سره مسله خبره کوله نو ما ته یې ویې چې داجي کور نه و د بیبې نه مې تپوس وکړو دا بیبې لفظ چې هغه وي په ما داسې خوږ ولګېده الله اکبر مې بیبې څومره قیمتي څومره خوږ لفظ دی خبره پوه شوې بیبې چې وی که نه نو دا شونډې د یو بل سره ولګي خیال کې راغله لکه دا ټکې ښکل کې ښکل لکه څنګه چې تا خپله بیبې ښکلوي خبره پوه شو نو خیر دی که بیبې ډېر هم زیاتې وکړي ډېر هم زیاتې وکړي که نه نو تا که حق نه دی حاصل چې ته ترې تپوس وکړې ښه دا سړی وایي که د غسل سړی غسل کوي او د هغې دوران کې د غسل په دوران کې خو نه خو لکه اودس لږ مخکې وکړي بیا غسل وکړي جایز دي
دا ملګری وایي چې بعضې سړی داسې غونی پې زیګ زیګ شي او ورپېږي او سر له جټکه غوندې ورکي دا که کله کله خو به څه بیماري بدني بیمارۍ د وجې نه داسې کېدی شي لکه یو سړی چې د بل سړي لاس په غوس شي وینه ترې روانې دی دلته خراب را پرېوځي نو دا اعصابي کمزوري ده د نن نه یو 25 کاله مخکینۍ خبره زما په دې ګوته باندانه وه نو د شیرګل کې پاتې ډاکټر صاحب هغه د هغه رور فدا محمد نوم یو زه ورته داسې بار په کرسۍ کې ناست وم او هغه راله هغه ګوته څیرله هغې نه هغه وینې او هغه دغې ته دا کو زه داسې ناست وم په دې لاس کې مې تسبیح نیولې وې ذکر مې کو او هغه ګوته هغې پې زور کو اوس هغه ځای کې بینچ باندې کس ناست دی دروپ د بینچ نه ښکته را پرېوت هلکه څه چلو شو ډاکټر صاحب ورمنډې که څه هغه هلکه دا څه سړی خو یې راوچت کړ ما ته وایي وروستو چې لږ په هوش کې راغی ما ته وایي دا ستا په دې ګوته چې دې سړي پکې دا نوکتراش هغه تېره شی نه وي ای پکې ورکړه داسې او بیا یې پې زورونه کړل دا نه خوږېدله مې ولې نه خوږېدله مې تا خو نه ویش کول نه دې څه کول دا ولې ما ورته هسې د ټوکو نه ما دا د دې تسبیح مې دا دې برکت دا د دې زور دی هغه ویږي دا رښتیا چې د ډېر لوی ولی الله دی امام غزالی دی هغه دا خبره بالکل ټیک ده وی خدای دې بې خو نه باسد ما په هلته سیا دلیل راله سر را باندې وګرځي غرب را پرېوت نو کله داسې وي نو دا اعصابي کمزوري دا بیماری او کله دا چې په روحانیاتو کې سړی یعنی عبادات ډېر کوي ذکر ډېر کوي لا اله الا الله ډېر وایي درود شریف ډېر وایي استغفار ډېر وایي نو داسې نیکۍ مجلس کې کله بیان کېږي کله ذکر کېږي کله تلاوت کېږي نو د ده زړه ته هغه یره غوندې راشي نو دی داسې ورپېږي دا رپېدل د روحانیاتو په وجه دی او دغه اول رپېدل چې کوم دی هغه د جسمانیاتو په وجه باندې دي اعصابي کمزوري ډاکټر له لاړ شه چې اعصابو د طاقت دوايي دله درکړي پوه شئ مطلب باندې دا ملګری وایي چې زه کله خانقاه ته راځم یا درس ته کښېنم نو زه خپل نیت صحیح کړم 3 پیرې ووایم چې خدایه زه ستا خالص د رضا دپاره دې درس ته ځم یا خانقاه ته ځم دا ډېره بهترینه خبره ده که ته په دې خوله باندې نه ووایې نو دا نیت د زړه سره تعلق ساتي په دې زړه کې راواله هم پوره ده چې زه د نیک مجلس ته ورځم یوازې خانقاه نه جومات ته د مانځل راځي تبلیغیان پکې دي ګش پکې کېږي تعلیم پکې کېږي مدرسې ته ځې درس پکې کې یا درس وې نو هر حالت کې خپل نیت روغ ساته الله پاک بستا دا یو قدم په تله د نیکۍ کې اچوي په یو قدم به د ګناه معاف کوي په یو قدم به درجات اوچتوي ګناهونه به دې چې کوم دی نو ختموي ښه دا 3 پیرې ووایم او دا ووایم چې خدای د دې درس په برکت زما روحاني جسماني بیمارو اصلاح وکړي بالکل ټیک خبره او دا نیک عمل الله ته وسیله کول دي نیک عمل دا الله ته وسیله کول دي 2 رکعات نفل کې نیک عمل دی ذکر کې نیک عمل دی یو نیک مجلس تراشه لکه دا تاسو راغلی په دې ګرمۍ کې دی یو ځای بل ځای نه نو سره راغلی خو دې نیکۍ ګټلو راغلی د ځان اصلاح راغلی نو بالکل دا ډېر بهترینه خبره ده
خدای پاک با ستا دغه نیت هغه قبلی او ستا د اعمال به الله قبلی. او دا ویم چې دا د درس په برکت می د نفس او شیطان د شر نه بچ کی او زما نفس مغلوبه به دا درې پیر دا کمی خبرې چې د لیکي دا درې پیری بالکل ډیره خبره دا ویلو ته په خلی ماته ته وچاړو ضرورت نشته او چې خامخا ستا زړه نه صبرېږي نو ویې وایه څه ګناه پکې نشته په وینا کې څه ګناه نشته باره کې هم دی او دلته چې راځم نو دا نیت مې د درس په باره کې هم دی او دلته چې راځم نو هم دی درې دې باره ویمه چې دا ټیک به وي که نه ټیک دي خو دا خبره مې درته وکړه چې کتب الفاظ ونه وی که نه خو دا نیت د زړه پټه اراده ده ستا د زړه نه خو زه نه یم خبر او زما د زړه نه ته نه خبر چې دلته راځې نو دا علامه د دې خبرې ده چې ته د خپل کلي نه د 15 کیلومیټرو 10 کیلومیټرو نه د دې نه را روانېږي او دلته راځې نو دلته خو یا سره زر نه تقسیمیږي نو ستا دا راتلل بس دا نیت دی خو خیر که ویم ته نه صبرېږې نو که په دې خولې م وی چې خدایه د دې په برکت مې دا ټول نو دا دعا شوه نیت په زړه کې شو او دا الفاظ دعا شوه چې د دې ذکر و اذکار او د دې مجلس او د دې درس په برکت خدایا زما ټول حاجات پوره کی بیمارونه مې بچ کی مصیبتونو تکلیفونو مې په امان کی شل دعاګانې خو کوه د خدای په خزانو کې څه کمی ده دا ملګری وایي د کاروبار نیت مې کړی دی او دعا راته وکړې الله پاک دې ټول مشکلات حل کا او کاروبار کې د الله کامیابی نصیب کا او د دې د کامیابی دپاره که کاروبار د شروع کو نو هغې دپاره هر مانځه پسې 7 پیرې صورت فاتحه وایه خدای به د کاروبار کې برکت واچي دا ملګری وایي د اذان او اقامت په وخت کې زما د زړه دړکن سیوا کېږي ښه خبره هېڅ خبره نه د الله په عظمت او په لویۍ باندې نظر ساته الله اکبر معنا الله د هر څیز نه لوی دی د هر چا نه د هر څیز نه لوی دی د الله په عظمت اشهد ان لا اله الا الله د پیغمبر د الله د وحدانیت گواهی ورکول نو دا په کار ده مونږ خو پکې خبرې کوو مونږ خو پکې ګپ لګو مونږ خو توجه دغې ته مونږ خو پکې نوڼۍ نه قضا کوو مونږ خو پکې اوبه څښل نه قضا کوو دا خوش قسمته انسان دی چې دی وایي چې اذان د دې اذان ته توجه ده د دې اذان ته غوږ ښودلی مثلا دا ده چې کله اذان کېږي چپ شه خبرې کې غلی شه او دا اذان جواب ورکوه چې هغه کوم الفاظ وایي هغه وایه او په دې دغه کې چې کومه دی حي على الصلاة او حي على الفلاح کې لا حول ولا قوة الا بالله وایه او نور اقا الفاظ چې کوم په اذان کې دا ښه خبره ده بده خبره نه ده دا حالت چې کومه دی دا ښه دی ښه دا ملګری یو ختم لیکلی دی خو ماته نه دی معلوم خلک وایي خلک کوي که نه نو خلک خو اوس د دې نه یو ذموار یو دیوبندي عالم یو مستند عالم هغه راته وښایه چې یو مستند عالم هغه دا ویلي دي د جمعې پوره 2 رکعته صورت حاجت منځو کې او بیا روزانه یو 1000 پیرې الله اکبر وایي نو دا که آسې په توکل کوي نو دس طریقه نه ده پکار د ځانه جوړول په شریعت کې اگر چې دی څه فرض نه ګڼي خو دونه قدر خبره ده چې دا طریقه ما ته خو په خپله نه ده معلومه یو کوم عالم نه مو زده کړي نو هغه کوي
او د خدای بندگانو به اختلاف سيزونه ولې نه کوي لا حول ولا قوه الا بالله دا ختم روزانه کوي هر شپه کوي د بشمار خبر علاج دی 1500 پیری مخکې ته سل پیری درود شریف رستو ته سل پیری درود شریف خیال کې مرال دقه سي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا وای هر مانځ پسې اول سپیری سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم دا بعضی وظایف د سړي چې هغه مجرب دي او مستند دي باقاعده تور باندې دا دغه کوي آسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سار ما خام سلسل پیری وای رزق تنگی 200 پیری قل هو الله احد وای 200 پیری اے د رزق تنگی نو دا هر مانځنه بعد دا سورته تکاثر الهاکم التکاثر درې پیری وای هر مانځه پسې درې پیری سونه وخت به لګي اس وخت هم بندلې دا وای د دې څومره فواید او دا اوس غیر معروف سیز د ځکه چې خلق وای یو عالم نن دې دی اورید دي خلکو خبرې پرېګا د خلکو ډېرې خبرې د کینسر د بیماری لپاره وظیفه دا سورۃ فاتحه هغه چې کوم دینو سار ما خام هر مانځ پسې یو لس پیری سار ما خام نه هر مانځ پسې یو لس پیری سورۃ فاتحه او سورۃ اخلاص سورۃ فاتحه یو لس پیری او سورۃ اخلاص قل هو الله احد او قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ دا درې پیری دا وای او په دموي هغه مریض کې پخپل ویل شي نو بیا ډېر خلا مریض پخپل ویل شي بیا ډېر زیاته خلا دا مرګري خوب دې چې خلق دیو اور تو وردانګیو زمیم ته دې ټول خوب وګد خوب لري کړي تعبیر دا ده چې اور تو وردانګل معنا خلاف سنت اعمال کول دي خلاف شریعت اعمال کول دي نو دا خلاف شریعت اعمال او احکامنا ځانو ساتي او د سنت چې کوم دې اتباع کوي دا مرګره وی زما بیبي وی چې ته کوم ذکر کې او هغه ته چې تو را ذکر ورکې نو دا بوته د سیوی چې زمونږ هغه راته د سیوی چې دا ذکر طریقه د ذکر متاسته معلومه ده بالکل ول ورکې اولنی درې ذکرونه هغه شي کوي دا نو ملي کله زونیرا نو دا عربی ټکی نه دی او دا وو کتی لرشي نو د سنار گویا تصغیر به واره او سنار چې کم دی د هندوان په دې سره کې دغه پری سړی دی سړی وته وي خیال کې مراله نو سونه را بیا ودغه شي څه به معنا غوندې لفظ دی دا خدای چې بش کنو مرکه دا بش معلوم بوټه دی بس خص کله نوم دی فاطمه عائشه سمیه دا بلا نمونه دي د صحابيات او ختم شو تاسو هغه نمونه دی چې هغه د سره نوم دی دا نوم نه دی ښا د دې په ځای ولا بریرا نوم کې دی خسته نوم دی وخت یو کس وای چې معشومه دا نوم ولکې ما تاسو الکه دا نمونه
وی مخکې تا دوه ماشومان له نومونه ایښي نو ما ورته د هغې په مناسبت یو نوم ویې دا یې د ترور نوم دی بل مې ورته وویې دا یې د مور نوم دی بل مې ورته وویې دا یې د چاچي نوم دی بس بیا ما سره نور ختم شو اوس ته خوښ کا بیا ما ته ووایه نو که معنی یې ټیک وه نو زه به ته ویم ځکه چې زه ته کوم ویم نو هغه تا ټول په خپل خاندان کې ایښودلي فاطمه نوم ولکېده عایشه ولکېده خدیجه ورلکېده یې دي په نور خاندان کې دي که نه په نور خاندان کې دي هم دا نومي زما دا نوم زموږ په خاندان کې شته دوه درې دی خیال کې م راغله هېڅ بدي پکې نشته څنګه شو نو دا موږ په دا پښتو خلک دا نوم نیمګړی وایي سعید الرحمن محمد سعید سعید الله دې ټول ته موږ سعید وایو که نه که احمد سعیدی که سعید احمدی که محمد سعیدی که سعید الرحمنی که سعید الله نو موږ څه وایو موږ چې ورته اواز کوو څه وایو سعید خبره پوه شوې اوس دا زما د ماما په زامنو کې دا سعید څلور دي که څو دي نو هغې وجه دا ده یو د سعید الرحمن نوم دی او د یو محمد سعید نوم دی او د یو سعید احمد نوم دی موږ ته ټولو ته سعید وایو تاسو خیال ته راغله او یو پکې چې کوم دی د تره زوی هم دی سعید حافظ صاحب قاسم مولوي صاحب مرور هم سعید دی که نه یعنې چې مشر ورته نوم اخلي خو داسې وایي که نه لکه اوس خلک ورته حافظ صاحب وایي که نه خو هلکه کوم حافظ صاحب حافظ صاحب خو حافظان خو الحمدلله شکر دی ډېر شی دي که نه نو سعید حافظ صاحب بیا هم پوره نوم نه وایي که نه دا حافظ صاحب دا سعید چې ورسره وایي نو دې دپاره چې دا پته ولګي چې هغه د شیرګل د معتمم صاحب زوی او د قاسم مولوي صاحب ورور نور نوم د هغه محمد سعید دی خو تر اوسه پورې ورته ما محمد سعید چېرته نه دی خیال کې راغله نو داسې خبره ده چې خیر دی شریک دي که نه یو خبره مې لیدلې نه ده اورېدلې مې ده د عالمانو نه د کاره خبره چې حواله نه وي نو هغه داسې ما اورېدلي وي په یوه کورنۍ کې یو نوم والا کسان چې وي که نه یو نوم والا یو کورنۍ کې یوې وینې والا وی په دې کې چې الله د یو مغفرت وکړي نو د هغه د نوم د برکته د هغه ټولو مغفرت دا اسد الغابه یو کتاب دی د صحابه کرامو مناقب او حالات پکې ذکر دي یا د خدای بندنو په یو نوم باندې 50 او شل او 13 او 40 صحابه دي خیال کې مراله عمر لفظ میں پکې ابو رزق یو یا پاک عربن عمر فاروق پکې نه پیدا کېده دون عمرونه دي چې عمر فاروق حالات کړي خیال کې مراله دا څه بده خبره نه راخه یا لکه داسې صحابه کرام شته چې دا غنوم محمد دی او د زوی نوم محمد ابن محمد داسې مشته عبد الله ابن عبد الله دا غنوم عبد الله دی زوی نوم خبره باندې پوه شوې نو خیر دی په دې څه ګناهګارۍ کې نه هغې کې به ورسره بیا په غوږ کې والی ورته واچه چې هغه د هغه شناختي کارت کې بیا پته لګي که نه د ولدیت نه بیا پته لګي که نه خبره پوه شوې بهرحال ہو کے معنی اور مہو میرا ایک دوست ہے جس نے حضرت قاسم صاحب رحمت اللہ علیہ تلامو ہے لامڑ نرے دامت برکاتہ العالیہ سے بیعت کیا ہے لیکن اس کا ذکر ہمارے ذکر سے جدا ہے جبکہ وہ بھی چشتیہ سلسلہ دا چشتیه دو درې دي ښه خیال کې راغله یو ته چشتیه نظامیه وي یا چشتیه صابریه وي او یو په دې چشتیه او شادغه کې چې کوم دی یو بله سلسله ده په نقشبنده کې شاذلیه ورته وي او یو په دې چشتیه کې بله ده شتاریه ورته وي د دې ذکرونو کې لږ ډېر مخکې والی رستو والی دی دې کې هېڅ ګناه نشته دی هغه نه دې بیعت کړی نو چې کوم ذکر درته هغه ښایي حقه کوه او هو دا باقاعده د جمهور په نسبت باندې ذکر دی دا د دې خبرې وضاحت ما مخکې کړی دی په نېټ باندې شته دی تاسو خو دا نېټ د نورو څیزونو دپاره ګورئ که لږ د دې دپاره مو کتئ نو ډېره زیاته به ښه وي هو الله الرحمن الرحیم اسماء حسنا چې څه ته ویلی کېږي نو په هغې کې یو چې کومه دی نو دغه
مسلک دی د امام ابن تیمیه ډېر لوی بزرگ عالم ډېر لوی محدث تیر شوی هغه وایي چې دا هو او الله ویل او الرحمن ویل دا بدعت دی نو بعض علما د هغه ملګري دي په دې کې او زمونږ جمهور علما څومره د تصوف علما چې دي هغې د دې خبرې قایل دي چې دا هو الله الرحمن دا چې کومه دی باقاعده د الله تعالی ذکرونه دي او په دې باندې ثواب ملاویږي او دا مونږ ته د اوس نه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه را منقول دي باقاعده او بیا د وخت په تقاضا باندې بزرګانو علماو دې کې کمی بیشی په شمار کې په تعداد کې کمی بیشی د سړي د استعداد او د هغه د طاقت مطابق چې کوم دی نو کړی دی قرآن شریف کې حدیث کې لا تقوم الساعة حتى يقال على الارض الله الله هغه پورې به قیامت نه قایمیږي چې څو پورې په دې مخ د ځمکه الله الله ویونکی شي نو دې معلومیږي دا الله الله ذکر دی دغه علماء صاحب دی الله الله ذکر او هو دیتا اعرف المعارف وی د دین مراد اسم ذات دی دا الله تعالی نو چې الله هغه ذکر شنو هو هم چې کوم دی ذکر دی ښا پوه شوې دا حافظی مضبوطی ده هر مانځه پسې دا ښه لاس په دې ځای سرګ ده یا قوي یولس پیرې وایه انشاءالله د نبی او د الله د الله د احکامو باندې پورا عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق دا د الله او د الله د عشق دار ده قرآن کې الله وی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل اے پیغمبر وایا دې خلکو ته ان کنتم تحبون الله کتاسو د الله تعالی سره محبت کول غواړئ نو فاتبعوني زما تابعداري وکړئ دغه د پیغمبر تابعداري وکړئ چې د پیغمبر تابعداري دې وکړه نو سلب وشي فاتبعوني يحببكم الله نو الله هم د سره محبت الله او بیا یوازې محبت نه ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم گناهونه هم درته معاف نو مطلب دا شو چې کته الله ته ځان رسول غواړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې چې کوم دې کلک عمل 100% وکا الله ته ورسېږي دا الله محبت در سره شستات محبت د الله سره شي رحمت الله علیه په د ژوندۍ لپاره دا بعضې خبرې دي دا رحمت الله علیه د دې مطلب چې په دې د الله رحمت وي خو بعضې خبرې چې کوم دی نو هغه داسې راغلي وي که نه چې تواتر سره راغلي نو خلک یې د ژوندي سره نه وایي ښه مړي سره رحمت الله علیه وایي رحمه الله وایي نور الله مرقده وایي او د ژوندي سره عالمي دامت برکاتهم العالیه وایي مد ظله العالی وایي خبره پوه شوې نو دا وضع داسې راغلې ده او دا چې کومه دی نو تواتر سره داسې راغلي دي نو دا د ژوندي سره ویل نه دي په کار په خبره باندې پوه شوې که چا ووینو کافر پرې نه شو وره خو طریقه نه ده سره طریقه نه ده په خبره باندې پوه شوې د دنیا کې بې شماره خبرې داسې دي زمونږ په دې عام روزګار کې اګه دا چې په جام کې څکلی شي که نه شي په جام کې چې جام کې چاله چای راوړي چې دا اوس کنو کوپر خو نه دی خلاف سنت خو نه دی که نه خلاف سنت هم نه دی که نه ځکه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په پیالې کې چې کوم ځای کې وه چې هلته چې کوم ځای کې وه خیال کې راغله اوس په خانک کې یو سړی ترکاري راوړه او ډوډۍ دې پکې ماته کړې ده په دې خانک کې ډوډۍ خوړی شي که نه شي خوړی تاسو خیال ته راځي غونډ منګې دې سړي له راوړه منګې چې دې منګي نه اوبه څکه او نه اوس جام شته او نه ګیلاس شته نو په دې منګي نه اوبه څکلی شي که نه شي څکلی رسول الله مبارک مشک د اوبو نه دی د اوبو مشک ځوړندو د څرمنې
نو هغه خوله د هغې لاندې ای کولاو که اوبې ته وڅښئ ګیلاس نو جام نو کنډول نو خبره خو دا خانک کې څوک ترکاري نه راوړي هسې لږ نامناسب خبره خانک کې او په پتیله کې څوک چاله چای نه راوړي په جام کې په جګ کې ولا چای نه راوړي په جګ کې ولا اوبه راوړي ان دغه فرض دی او واجب دی خو رواج دا جوړ دی تواتر په دې را روان دی چې چای به په چانک کې یا به په ترماس کې هغې سره به پیالې وي پرچ به وي هغې کې به ورته چای واچې د هغې نه پس ته باندې پوه شوې دا میوه چې سړی راوړي غونډه میوه او بیا ورسره چاړه پلیټ هم دا چاړه پلیټ په کوم کتاب کې راغلي خو چک ته کوه که ټانګو دې ځان سره ونیسي چک دې دې کوي پوه شوې دا بعضې خبرې سي دا تواتر سره او دا په رواج کې راغلي نو رحمت الله علیه لفظ معنا غلطه نه ده چې ته ما ته ووایې چې رحمت الله علیه خدای دې په تا رحمت ډېر ښه خو دو نظر مې مه مړ کوه صبر وکړه خبره پوه شوې اصول دا دي چې خلک د مړي سره وایي دا ملګری وایي د شپېتو کالو یم بیات مې م کړی ګیره وړه کومه دعا دا په دعا نه کېږي دا په غیرت کېږي دا په دعا نه کېږي دا په څه کېږي دا په غیرت باندې کېږي خیال کې پات پوه شوې پاس هلکه ودرېږه د ګیره سپینه ده که توره ده لکه ځوان دی که بوډا دی خبره پوه شوې عالم هم نه دی عالم نه که نه لکه خو علم سره د محبت دی دا ګیره څونه درانه د وزن څونه د ورځې ستړی کوي نه دی ستړی کوي مولوي صاحب ته ودرېږه دې ویښتو ته د سر ویښتو ته یې وګوره 3.5 ګزه خو د سر دا ویښته دي او دې ګیرې ته یې وګوره څونه غټه او دې پټکي ته یې وګوره خیال کې م راغله هلکه ته د ګیره د ستړی کوي د ورځې د شپې د ستړی کوي مړه لږ ونې ځان کې دا بعضې خبرې هر څه په دعاګانو نه کېږي که نه یاره ګنې ما ته داسې دعاګانې یادې دي کوم به خدایه پاکه به ما د سرو زرو باران ووارې خدایه پاکه به ما د سرو زرو بل څه به ډوبیم نه خو قانون نه دی دا قانون هر څه به دعا نه دي ته به وایې خدایه ماله رزق راکړې خو د رزق د ګټلو کوشش وکړې نو د دې وجې نه چې سړی شپېتو کالو ته مو رسېږي نو بیا نه ده پکار بیا پکار دا ده چې دته خلک بابا په ځای باباجي ووایي دا ګیره نوره هم اوږده کړي خلکو ته د بابا په ځای څه ووایي باباجي ووایي خوند کوي یقین وساتئ ما ته چې څوک بابا ووایي زه پرې خوشحالېږم اگه بابو صاحب ته بابا ووایي مې دا پرې خفه کېږي چې زه خو بلا بابا نه یم تاسو خیال راځي بابا دا خو د ادب او د احترام لفظ دی یو د جنازه وه ماښام کې جنازه وکړه روان کونټۍ را سره وه نو هغه یو نوجوان ښایسته هلک ځوان زه یې داسې کلک د دې مټه ونیومه ما ته یې ویې باباجي تلی شي که رڼا وه خو دغه شی مو لګو څه دی موبایل کې هغه رڼا مو لګوله وی باباجي تلی شي زه یې د مټه نیولی وم پټی و په پټي کې چې کومې سړک ته را وښکړه مې بچی تلی شم داسې خوشحاله شومه یا خدایه پاکه ما وی دا خو د دې سپینې ګیرې برکت دی چې د ما ته باباجي وي او د لاسه یې ونیوم زما یې امداد او تعاون کو خدا ښه سړی دی که نه نو چې ګیره دې اوږدوي نو باباجي به د خلک وایي خبره عجیبه پکې نور هم سې وایي نو د دې خبرو کوشش کوئ زما بعضې خبرې مزاح یې هغې باندې خفه نه شئ او دا ابتدا کې چې مې کومې خبرې وکړې نو هغې باندې مه خفه کېږئ ځکه چې لږ غوندې ښه دا ده چې سړی بل ته راحت ورسوي او د تکلیف نه چې کوم دی نو هغه بل بني آدم بچ کړي موږ ټول کمزور یو عاجزان یو او دا ستاسو دا راتلل دلته دا ډېر لوی د محبت او د مینې اظهار دی نو موږ هم پرې خوشحالېږو چې تاسو دلته کې راځئ دونه محنت او خواري کوئ دعا وکړئ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله څومره ملګري دلته راغلي هر قدم یې په تله نیکۍ کې واچ په هر قدم یې ګناه معاف کړي درجات عالیه نصیب کړي الٰه العالمین په یو نیک نیت باندې دلته کې راغلي دي خدایا دا هغه نیک نیت مطابق ورله پوره بدلې ورکړي
الہ العالمین د چا کورونه آباد نه کورونه آباد کې الله د چا کورونه آباد وي بچی نه نیکان نارینه اولاد نصیب کې الله د چا بچی وي نیکان صالحان ورته لوی کې الہ العالمین د چا په کورونه کې به اتفاقی اتفاق پکې راولي د ډېرو مرګرو سس دې دغه کې جټونو کې سوالونه د دعاګانو د پاره سوال لیکلو الله چې د چا صح حاجات یې پوره کړي قرضونو نه اخلاص کی بیماری جوړې کی الہ العالمین ته زموږ نه رضا شي زموږ د مدرسې د پاره خصوصي دعا وکړي چې الله پاک د دې د پاره وسایل مهیا کی او اسباب الله را پیدا کی چې دا تعمیر وشي د طالبان سات پسند نور راضي موږ سره زین نشته دغه جمعات کې بس کم ډېر پورا تکلیف دې ټول جمعات ډکې طالبانو نو دا دعا وکړي چې الله پاک هغه د پاره اسباب مهیا کی منډه ترله مولو کوي یو بل ته هم وایي ځکه چې دا دنیا عالم اسباب دی نو چنده غوښتل ګناه نه ده رسول الله مبارک کړی ده نو دې دغه د پاره دعا وکړي چې الله دې د پاره اسباب وسایل مهیا کی الله زمونږ د یو بل سره مینه محبت د خپل رضا سبب وګرځي دواړو جهانو د نجات ذریعہ وګرځي دا قسم آفات او بلیات او ټول حفاظت نصیب کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه